أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير. فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا إن الله سميع عليم. نانی درس کی ان شاء الله العزیز سورة انفال رکو نمبر 2 آیات نمبر 15 16 17 درې آیاتونه چې نه هغه ویلې کیږي. اوس دې ځای کې الله جل جلاله د جنگ جهاد څخه اسباب ذکر کوي. نو عالمی اسباب کې د اسبابو چې نه هغه ضرورت وي، نو دغه ضرورت ته الله رب العزت چې نه هغه د جنگ جهاد چې نو دغه یو څو سبب قرآن پاک کې ذکر کړی دي. یو سبب چې نو هغه دا ذکر کړی دی چې د مجاهدینو په آپس کې چې نو هغه اتفاق او اتحاد وي. سورة ال عمران کې الله رب العزت هغه ته اشاره کړې و، واعتصموا بحبل الله جميعا. آپس کې چې نو هغه به تاسو ټول یو یې، تاسو به چې نو هغه په آپس کې یو بل سره ربط او تعلق چې نو هغه دا به مضبوط وي. نو چې کله تاسو په آپس کې اتحاد او تعلق وي، نو دغه اتحاد او تعلق په برکت به الله جل جلاله تاسو له ګټه درکړي. دویم چې نو هغه سبب الله جل جلاله ذکر کړو دی کې و مخ کې چې نو هغه راشي سورة انفال کې تاسو د دې خلاف چې نو هغه قوت او طاقت حاصل کړئ. واعد لهم ما استطعتم من قوة، تاسو د دې چې نو هغه مخالفت قوت او طاقت حاصل کړئ. ځکه که قوت او طاقت د سره نه نو بغیر قوت او طاقت نه سړی نشي جنگیدلی. دریم سبب چې نو الله رب العزت په دې آیات کې چې نو هغه ذکر کوي چې اذا لقيتم الذين كفروا زحفا، کله چې تاسو ملاقاتو کې د کافرو سره چې نو هغه میدان جنگ کې فلا تولوهم الادبار، نو تاسو به بیا شاکوي نه تختې بنه. نو د جنگ نه تخته چې نو هغه کول دا اکبر الکبائر لوی گناهونو گناهی کبیرو کې چې نو هغه دي چې کم سړی چې نو هغه د جنگ نه تختی. نو دلته الله جل جلاله دا غي متعلق چې نو هغه تذکر وکړه چې کله تاسو چې نو هغه په حالت د میدان جنگ کې چې نو هغه نو میدان جنگ کې چې نو هغه به تاسو تختی نه. البته چې نو هغه څنګه کم سونو کې تختیدې شي او په کم صورتونو کې چې نو هغه نشي تختیدې. نو دوه صورتونو کې چې نو هغه تختیدلی شي. یو صورت چې نو هغه دا دی ومن یولهم یومئذ دبره، په کم ورځ چې نو هغه کم کسانو شا کړل وتښتېدل، نو دوی چې په کومه ورځ باندې واښتېدلو الا متحرفا لقتال او متحيزا الى فئه، سوا د دې دوه صورتونو یا د دې لپاره چې نو هغه دوی په دې پسې واپس راوګرځي، یعنی چال وسره وکړي، او متحيزا الى فئه، او یا دوی خپل ډلې طرف ته نو هغه لاړ شي د هغه د کومک نو هغه حاصل کی قوت او طاقت حاصل کی. نو په دې دوه صورتونو کې د جنگ نه نو هغه تښتېدلی شي چې دا در حقیقت د جنگ تیاری دی، د جنگ نه تېښته چې نو هغه نه ده. د دې نه ما سوا چې نو هغه د جنگ نه نشي تښتېدلی. نو دې آیات کې مطلقاً ویلو بدر متعلق د آیاتو، نو دې کې مطلقاً ویلو حالانکه دغه ځکه تعداد چې نو هغه وکتلی شي، نو په دغه وخت کې تعداد د کافرانو چې نو هغه ډیر زیات سیوا ولو، مسلمانان چې نو هغه 300 او 43 ولو، کافران چې نو هغه 1000 کسان ولو. خدای باوجود الله رب العزت وی چې نو د دې دوه صورتونو ما سوا ګوره تېښتې چې نو هغه اجازت نشته، ګناه کبیره دی. بیا د دغه سورة انفال کې آیات نمبر 65 کې الله جل جلاله چې نو هغه یو صورت ذکر کړو، یکن منکم 20 صابرون یغلبوا 200، که تاسو کې 100 کسان وي
او دا شل کسان صبر کون کی دی پاجنانو هغه صبر ماده پکې ایمان چنانو هغه کاملی الله جل جلاله با دوی چنانو هغه په 200 کسانو باندې چنانو هغه غالب کړي او کچرته تاسو کې سل کسانی نو دوی به الله پاک چنانو هغه په زر کسانو غالب کړي مقصد دا دی چې یو پلس تاسو که جنگيږئ نو تاسو له الله پاک قوت ایمانی په برکت باندې تاسو له ګټه او نصرت چنانو هغه درکې تیښته بنا کوي بیا دغه سره د وخت سره چنانو هغه ضعف راتلو نو بیا دغه نه اورستو آیات نمبر 66 کې الله جل جلاله الان خفف الله عنكم وعلم ان فيكم ضعفا الله چنانو تاسو سره تخفیف معامله وکړه او الله ته پته چې تاسو کې چنانو هغه کمزوري ده فإن يكن منكم 100 صابرة يغلب 200 که تاسو کې چنانو هغه 200 کسان وي او دوی صبر کون کې چنانو هغه وي سل کسانی او دوی صبر کوي نو دوی په 200 غالب راځي که زر کسان وي او صبر کوي نو دوی په 200 چنانو هغه غالب راځي نو دې کې بیا الله او خدای که چرته چنانو هغه په یو باندې دوی د مسلمان دو چن وي دی سلمی او کافر چنانو هغه 200 وي یعنی مسلمان یو کافر دوی نو دی به سره مقابله کوي که دی د هغه نه وتښتېدو نو دا سړی ګناه کبیره یې وکړله خو که چېرته دوی سیوا شول 3 او 4 شول نو په دغه صورت کې بیا چنانو هغه که تختی دغه صورت کې چنانو هغه دی بیا تختی نو په دغه صورت کې دا د جنگ نه تخت نه په دغه صورت کې الله پاک به دوی ته ګناه چنانو هغه نه ورکوي ځکه دغه بیا حتمی اخرنی حکم دغه رالو الان کې داسې چې وکتلی شي نو مسلمانانو چې دی نو هغه صحابه کرام رضوان الله تعالی اجمعین د هغوی د جرت او د بهادرۍ چې دی نو انتها وپي غزوه موته کې چې نو هغه صحابه کرام رضوان الله تعالی اجمعین تعداد چې نو هغه 3000 مخالف کافر تعداد چې نو هغه 1 لاکھ ولو 3000 1 لاکھ ته چې نو هغه شکست ورکو ایمان کامل او وسچې نو حساب لګوي سوچند چې نو هغه زې واشولو دغه شانت چې نو هغه غزوه چې نو هغه قادسیه کې چې کم جنگ شو حضرت خالد بن ولید رضی الله تعالی عنہ چې نو هغه په کمانډر کې نو بده کې چې نو هغه صحابه کرام رضوان الله تعالی اجمعین تعداد چې نو هغه 60 ولو او د مخالف چې نو هغه تعداد 60000 ولو 60 کسانو چې نو هغه 60000 ول چې نو هغه شکست ورکړو د دغه نه چې نو هغه عجیب او غریب په دا کې چې نو حدیقۃ الموت کی حضرت ابو دجانه رضی الله تعالی عنہ په یک کې صرف تنها چې هغه 40000 کسانو شکست ورکړي د صحابه چې هغه قوت او طاقت ایمانی چې هغه قوت او طاقت کله چې د ایمان قوت او طاقت ویني د بیا اسوم نشټینګ دی خو بهرحال عام قانون او قاعده الله دار ولېګل کستا یو په دوی نو بیا که تو وتښتېدلی نو په دغه تښتېدلو به د الله پاک نیسي ګناه کبیره دی او که د دې نه سیوا شول یو باندې 3 او 4 شول نو که په دغه صورت کې دی بیا د خپل حفاظت او د خپل بچاو دپاره یا د دوی سره چې نو هغه تدبیر کوي نو بیا تښتېدلی شي الا متحرفا متحرف معنی دا چې دوی سره چال وکړي گیم ورسره وکړي لکه مثال په تور کې کافر اوس په ښه مورچه کې ناست دي دوی د دغې نه راوځي نه او مسلمان وای چې زموږ سره کم اتیار دي کدا په استعمال کو جو بیا بچ نه صحیح نه دی پاپس کې مشورو کې چې راځي و به تختو جو دوه د مورچې نه راوځي چې و تختیدل چې کله دی زموږ پسې ټول راوځي نو بیا به پس یو دم راو پوه شو متحرفا لقتال کچالي وکړو د قتال لپاره نو بیا صحیح دی او متحيزا الى فئه او یاد لري چې دوی خپل قبيله ته نو هغه لاړ شي خپل ډلې ته یو طرف باندې چې نو هغه مسلمانان کمزوري دي کافر غلبه په تیز ده او بل طرف د مسلمانان چې نو هغه د هغوی سره مقابله کې برابر دي اوس دوی پته ده که بدیځ کې اساریږو نو زموږ مسلمانان چې نو هغه شیطان کېږي خرابېږي را لړېل نو په دغه صورت کې دی بیا خپل قبیلې ته چې نو هغه راتلی شي خپل نور جماعت سره یو ځای کېدی شي د پاره د دې چې د قوت او طاقت حاصل کړي لکه څنګه ترمذی چې مشکات شریف چې نو هغه کتاب الجهاد کې روایت دی په هغې کې نو حضور علیه الصلاة والسلام خاله حضرت عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنهم
نور صحابه دې د یو غزوې نه چې نو هغه راوتښتېدل رالل ځکه هغوی باندې کسان ډېر زیات چې نو هغه ګڼول نو چې کسان ګڼول هغوی رالل نو بیا ورسره هم صحابو سره چې نو بیا هم په هغه صورت کې حالانکې کې قرآن خو د یو په دوو باندې اجازت ورکړو خو صحابول نو د هغوی وی د الله رسوله وی موږ چې نو هغه د جهاد نه د جنګ نه چې نو هغه راتښتېدلي زموږ نه ګناه شوي زموږ دپاره توبه استغفار نبي علیه الصلات وسلام وی نه لا انتم الاکارون تاسو چې نو هغه جهاد نه راتښتېدلي نه بلکې انتم العکارون تاسو خو چې نو هغه خپلې قبیلې ته راغلي چې ځان سره مدد او نصرت چې نو هغه یو ځای کوي او بیا لاړ شي په هغوی باندې حمله وکړي نو ځکه الله وایي دا دوه صورتونه چې نو هغه د مستثنا دي فقد باء بغضب من الله نو که داسې وکړلو نو الله رب العزت وایي دا سړی چې نو هغه غضب الله په غضب باندې واقع شو ومأواه جهنم وبئس المصير د دوی به بیا چې کانه چې نو هغه جهنم یو دا ډېر بد ځای د ورتلو دی فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم دلته بس الله جل جلاله چې نو هغه ذکر کوي کله چې دغه فتح وشوله بدر نو چې بدر کله فتح شولو نو چا نو هغه صحابه په اپس کې ناسول خبرې کولی نو یو وی دا زما په کردار بل داسې نور دا کو الله رب العزت وی نه د ستاسو چې نو هغه نه دي قتل کړي دي دا فتح تاسو چې نو هغه نه ده کړي ولكن الله قتلهم دا خو الله چې نو هغه قتل کړي ولو زګه چې کله دی رالل نو کافر زر کسان ولو دنیا شي چې نو هغه اسلحه وسره وه د هغوی سره دنیا چې نو هغه سورلی وي نو دوی چې په عجب او تکبر باندې را روان ولو چې اوس به موږ مسلمانان چې نو هغه دقه دی ختم کو نو دوی چې په ډېره کې راختل را روان ول دسي الله پیغمبر الله تعالی سوچت کو حضور علیه الصلوۃ والسلام دعا وکړه یا الله ته چې ما سره کوم وعده کړی ده هغه خپل وعده چې دی نو هغه پوره کړي یا الله چې نو هغه د مسلمانان خلق ني دوی چې دی نو هغه د دوی حامی او ناصر شي او دوی له شکست چې دی نو هغه ورکړي الله پیغمبر دعا کولو الله جل جلاله حضرت جبرئیل علیه الصلوۃ والسلام راولېږلو لاړ شه او نبی علیه الصلوۃ والسلام ته ووایه چې لاس کې چې نو هغه یو موټی خاور راواله او دا د دوی طرف ته چې نو هغه ووله یو کې یو موټی نه یو روایت کې چې نو هغه 3 موټي راځي الله پیغمبر چې نو هغه یو موټی خاوره راواغستله لږ چې نو یو طرف ته لږ مخامخ لږ چې نو هغه ګس خی ګس مخامخ درېواړه طرفونو ته چې نو هغه ویشتله الله رب العزت دغه خاوره دغه ګیټۍ ټولو کافرانو چې نو هغه زر کسانو سترګو ته ورسول هغوی ته چې ورسول اوس هر سړی چې نو هغه سترګې مږي او نور څه خیال نشته مسلمانانو په یو ځای حمله وکړله په دغه وجه باندې الله رب العزت د هغوی له شکست ورکړلو مسلمانانو له چې نو هغه فتح ورکړه نو الله رب العزت په د بدر د انعامات او د مال غنیمت نه لوی انعام په دې آیات کې دا وکړلو فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم دا تاسو نه دي قتل کړي الله چې نو هغه مردار کړي قتل کړي وما رميت اذ رميت ولكن الله رمى او کله چې تا دا خاور وشتي دا تا نه وشتي الله وشتي یعنی الله ورته رسولي د عقیدې تصحیح ولا الله دا د دې لپاره وي چې ګوره دا یاد ساتئ په اسباب کې فتح چې دی نو هغه نشتی فتح صرف او صرف د الله رب العزت چې نو هغه د ذات عالیه نه دی او د الله رب العزت فتح انسان له الله ورکوي چې کله انسان د الله کامل چې نو هغه بندګي کوي نو ځکه الله رب العزت دا ورته وي چې ستاسو شجاعت یا دا نه نو دغه تصحیح دپاره الله پاک چې هغه د آیات راولېږلو وليبلي المؤمنین منه دپاره د دې چې الله وازمي مؤمنان لره په خپل طرف نه بلا ان حسنه په ازمې خسره نو امتحان کله دا په مشقت سره وي او کله امتحان وردا چې نو هغه په راحت سره هم وي کله امتحان دا په مشقت سره وي کله چې نو هغه امتحان دا په راحت سره وي ترمذی جلد ثانی کتاب الزهد کې چې نو هغه روایت دی غالبا د حضرت ابو هريره رضی الله تعالی عنہ دی نو هغوی فرمای وی الله جل جلاله چې نو هغه په موږ باندې د لاول د مصیبت او تکلیف چې دی نو هغه څوک ازمېښ وکړلو په هغې کې مونږ صبر نه مونږ صبر وکړلو خو بیا د هغې نه وروستو الله جل جلاله چې دی نو هغه د فروانۍ چې نو هغه په موږ باندې ازمېښ و پراخی په هغې کې فلم نصبر نه په هغې کې بیا زموږ نه صبر ونه شو نو ځکه الله وایي بلا ان حسنه ان الله سمیع علیم یقینا الله رب العزت چې دی نو اورېدونکی دی لاقوالکم علیم باحوالکم او الله چې دی نو هغه پوهه دی ستاسو په حالت باندې الله دې موږ ته صحیح پوهه نصیب کړي یا ایها الذین آمنوا ای د ایمان خاوندانو اذا لقیتم الذین کفروا کله چې تاسو مقابل شئ هغې کسان سره چې کافران دي زحفا په جنګ کې فلا تولوهم الادبار نو تاسو مګرځوئ دوی طرف ته شاګانې ومن یولهم او څوک چې وګرځئ دوی ته شا یومئذ په دغه ورځ دبوره شا خپله
الا متحرفا مگر چې نو د دې چې دا ګرځیدون کې ویل القتال د جنگ د پاره او متحيزا یا پنا لټون کې الافئه یوی ډلې طرف ته فقد باء بغضب نو د اختشولو په غضب من الله د الله ومأواه جهنم او زید د جهنم دی وبئس المصير او دا ډیر بد زید ورتلو دی فلم تقتلوهم پس تاسو نو وجلی دوی ولكن الله لیکن الله قتلهم وجلی ودوی وما رمیت او نو وشتلی تا اذ رمیت کله چې وشتلو تا ولكن الله رما لیکن الله تعالی وشتلو یعنی رسول الله وليبلي المؤمنین د پاره د دې چې وازمل شي مؤمنان وازمی مؤمنان منه خپل طرف نه بلا ان پاس میخ حسن خا ان الله بشک الله پاک سمیع اوریدن کې علیم په دی